السلام علیکم ګرانو کتونکو، هر کله ویم تاسو ته په خپل چینل زد کے آر خان کې. نن به موږ شروع کوو په نورانی قاعده کې سبق نمبر 27. د سبق نمبر 27 شروع کېدونه مخکې تاسو ټولو ته یو گزارش ده چې تر دروازه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي، نو پلیز زموږ چینل زد کے آر خان سبسکرایب کړئ، د ګنټې په نشان کلیک کړئ او آل سلیکټ کړئ. د دې د وجې نه به تاسو ته زموږ د هرې ویډیو نوټیفیکیشن میلاویږي. نو راځئ چې شروع کړو سبق نمبر 27. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. په سبق نمبر 26 کې موږ د آیاته نواخله او د اجلیه پورې سبق ویلی و. که چېرې تاسو هغه سبق نه یې کتلی، نو پلیز اول هغه سبق وګورئ، د هغې نه پس تاسو دا سبق کتلی شئ. نو راځئ چې شروع کړو سبق نمبر 27. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم زبر ما ثا زبر ثا مثا لام زير لي مثلي حاكري زير حي مثلي حي كاب زير كي با زبر با كيبا رازير ري كيباري هاكري زير هي كيباري هي بازر بي يا زبر يا بيا دال زير دي بيا دي هاكري زير هي بيا دي هي. دوباره بیا ریپیټ کوم چې اسانه شي. ميم زبر ما ثا زبر ثا مثا لام زير لي مثلي حا کړي زير حي مثلي هي كاب زير كي با زبر با كيبا را زير ري كيبري حا کړي زير هي كيبري هي بازر بي يا زبر يا بيا دال زير دي بيا دي ها كلي زير هي بيا دي هي. تر دې پورې زموږ سبق پوره کیږي او د نوي سبق د کتو د فاره پلیز زموږ چینل زد کے آر خان سبسکرایب کړئ، د ګنټې به نشان کلیک کړئ او آل سلیکټ کړئ. او که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي، نو پلیز لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. او که چېرې د ویډیو مطابق د لیکچر مطابق ستاسو کوېشن یا څه مسئله وي، نو پلیز کمنټ باکس کې کولی شئ، د هغې جواب به موږ تاسو له زر تر زر درکوو. اجازه غواړو. د الله په امان. والسلام.